بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده د یا وهابو ډیره زیاته او شان او ډیره بهترینه وظیفه ده. الله پاک به دومره مال او دولت دومره پراهي تاسو له درکړي چې تاسو بل چاته محتاجېږئ نه. دومره ناشنا برکت دی چې الله پاک به ستاسو هر حاجت دا په خپل سر باندې والي، دا مخلوق ته نه حواله کوي. ځکه د الوهاب معنی ده ای ورکوونکیه، هبه کرنے والا. یو دی عطا یو دی وهاب. عطا معنی ده یو سړی چاله پیسې ورکړي بیا ترې غواړي، او وهابه معنی ده وهاب یو سړی چاله پیسې ورکړي یو څیز ورکړي بیا ترې وروسته نه غواړي. نن چې کومه وظیفه ده د یا وهاب وظیفه ده. الله پاک وایي چې ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. زما دپاره ښایسته ښایسته نومونه دي او دغه نومونه باندې ما رابلئ. نو راځئ نن د یا وهاب د وظیفه دا سره وکئ انشاءالله العزیز. چې څه مسله هم ستاسو وي، څه مشکل وي، ټینشن وي، پریشاني وي یا حاجت وي، هر څه به الله پاک کوي انشاءالله. د زړه په صدق باندې دا وظیفه وشي، پیدا محترم او ډېره زیاته کوي. کوشش وکړئ دا وظیفه په خپله مو کوئ، ملګرو سره هم شیر کړئ انشاءالله العزیز. مال و دولت، رزق، عزت، شهرت او ستاسو خپې ښکلی. محترم مسلمانانو خویندورونو، نن چې کومه وظیفه ده د یا وهابو یو ناشنا ختم دی، ډېر زیات ناشنا ختم دی. د الله پاک یو ډېر زیات نیک سړی و، هغه د بیت الله شریف نه ګیر چاپېره طواف کو. نو چې کله طواف کو نو هغه به یوه دعا ویل یا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. چې ورته ویلې دعا ولیکې، دعا معنی ده ربنا هب لنا، ربنا لا تزغ قلوبنا، یا الله پاک زمونږ زړونه مه کږوه، بعد إذ هديتنا، پس د هدایت ستانه تا چې کوم هدایت کړه مونږ ته د هغې نه بعد زمونږ زړونه مه کږوه، مونږ کافران کوه مو. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. الله پاک د خپل طرفه رحمت راکړي. انک انت الوهاب، بېشکه ته رحمت ورکوونکی، بېشکه ته انعام ورکوونکی، ایمان ورکوونکی. د دومره ناشنا دومره عجیبه وظیفه ده محترمو. وایي چې کله ما تپوس وکړو دا ته ولې وې، هغه وایي زما یو ورور او د الله پاک یو ډېر زیات لوی ولي. نو یو پیری قرآن مجید را واغستو، د ځلکدن ټایم و. دغه ټایم کې قرآن مجید نه انکار وکړو چې دا کتاب دا زه نه منم. نو د هغه وخت نه واله اوس پر زړه دعا وایم یا الله اسنه زما ایمان خراب نه کړي، اسنه زر دنیا نه کافر لاړ نه شم. محترمو یا وهابو کې ډېر زیات ناشنا کمالات دي. الله پاک تعالی ایمان هم درکوي، الله پاک تعالی اسلام هم درکوي، الله پاک تعالی مال او دولت رزق هم درکوي. دغه رنګ الله پاک تعالی ستا حاجتونه نه پوره کوي، دغه رنګ الله پاک ستا تمام حاجتونه پوره کوي، به مشکلات به ختموي. دغه رنګ مال او دولت او رزق دا انتهایی ډېر درکوي، عزت به درکوي، شهرت به درکوي. راځئ دا وظیفه وکړئ. د وظیفې ترتیب به داسې شي، تاسو به 100 پیرې درود شریف ووایئ، 100 پیرې، او د هغې نه بعد به تاسو که مسلې دپاره کوئ دا یا وهاب 1000 پیرې به یا وهاب ووایئ، یا وهاب، یا وهاب، یا وهاب. په یو ورځ کې دې وشي، په 2 کې دې وشي، په 3 کې دې وشي، اطمینان، په آرام، په راحت، په سکون سره. او بیا د هغې نه بعد 100 پیرې درود شریف، او بیا د هغې نه بعد دعا انشاءالله چې څه دعا کوي لازما مقبلېږي. الله پاک مو خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.